لندي کوتل گورنمنت سکولونو کې د چینجو دوایي خوړلو له امله شپږ پنځوس طالب علمانو حالت خراب شوی او هسپتال ته منتقل کړي شوي دي. د سرکاري زریو وینا ده چې متاثره ماشومان ډسټرک هیډ کوارټر هسپتال ته رسولي شوي دي. مهم خبر درکو د لندی کوتل گورنمنت سکولونو کې د چینجو دوایي خوړلو له امله د شپږ پنځوس طالب علمانو حالت خراب شوی او هسپتال ته منتقل کړي شوي دي. د سرکاري زریو وینا ده چې متاثره ماشومان ډسټرک هیډ کوارټر هسپتال ته رسولي شوي دي. د ماشومانو د علاج سلسله روانه ده او حالت یې د خطرې نه بهر ښودلې کېږي. هسپتال ټول میډیکل سټاف غړي په هنګامي بنیادونو طلب کړي دي. سکولونو کې د چینجو دوایانو ورکولو مهم هم ودرولی شوی دی. د ماشومانو حالت په خرابې دو والدینو کې تشویش خور شوی دی. علاقه کې د ډی ورمنګ پروګرام په توګه د ودرولو غوښتنه کړې ده.